د طالبانو لخوا په کابل کې لبري د دوه ورځې وروسته د ملي یووالي حکومت وایي چې د طالبانو سره د سولې د خبرو په طرحې له سره غور کوي. جمهور رئیس اوباما وایي په فارس خلیج کې د امریکا ملګري هیوادونه د داعش په وړاندې جګړه کې او په سیمه کې د تاوتریخوالي په کمولو کې ورسره همکار دي. د روزولت انستیتیوت د اروپا د سولې او امنیت د هڅو لپاره د جرمني صدر اعظم ته د فور فریډم نړیواله جایزه ورکړه. د برېټانیې صدر اعظم د ملکه الیزابت په نویمه کلیزه کې بعد ملت د اتکار ډبره وبلله. اروپایي اتحادیه د اوکراین د نوي حکومت نه غوښتي چې د 600 میلیونو یورو مرستې د ترلاسه کولو لپاره په سلو ورځو کې دننه نور اصلاحات هم راولي.